बायजीदी बोस्तामी रहमहुल्ला बुजुर्ग इंसान दे नददा पकली वतन की जनानावा बदकारावा अगा उजरती बदकारावा नदे और असलाड़े जिस पर सुकुम अलग सुकिरदार बादा कुम दे दाएनुला बुजुर्गानुला مبلغین اللہ پاک دے دعوت خپل خپل لارې غو خودلی زین کې خبر واچ یو خطرناک سره پاغه دعوت باندې سم لارې تا راشی دی لارې او داغه بدکاری زنانه هغه کوڅه کې دروازې سره کې ناستو نوش چې کلی معتبر شخصیتی عالمی بزرگی او هغه یو دروازه کې ناستی نو خلکو کې دا جرأت شته چې بیا باغلتا راشی الحمدلله په دې حوالہ مسلمانان او خصوصا پښتانه دا نمبر 1 دی که ګناګار می خو که یو داسې مشر ویني سپینګری ویني عالم ویني یو نیک ویني نو داغه نه حیا کوي وغه ګنا نه کوي دا ډیر خصیپت دی او ګوره دی پس بیا نه وبت راځي چې تا دلته حیا وکا د یو مشر قدر دی وکو احترام دی وکو او داغه د وجه تا ګناونه که ممکن د الله تعالی د توبې توفیق درکې ستاسو کې یو یی رښتا ستاسو کې یی رښتره حیا شتره نو خلق ناراضی ماسکوتن شو دغه بدکاری چې کوم خادمو هغه ته جنن خو بالکل گاګ ناراضی سوچتنه وای گاګ بسرا شي د کلی استاد راغله دي او کوڅه کې ناس دي نو وای خلق به کوم ځای غراشي نو وای استاد ته وای چې تا مونږ سره څه کار دي زمونږ کوڅه کې دې څه کار دي زمونږ گاګ دې خراب کو رال استاد ته وای وای تا زمونږ گاګ خراب کړی دي ویل گاګ څه مطلب ویل دغه شانه پیسې دغه دي نویل پیسې په کار دی ویل ا نویل چې پیسې په کار دی گاګ می خراب کړی دی نن داش په زما شو او داږي چې څومره پیسې کیږي ابد زل ادب بدل زتا ستا حواله کما هغه ورزی دن استاد خو پیسې په کار دی نو دغه چې لاړه خادم او دغه ته وی هغه بدکار ته وی ناغه ویل زی په مولا سکوما او زی په تبلیغی سکوم زما خو پیسې په کار دی مال دغه فرق نشته ویل را دن نکا خبر او شو لړ نو مولای صاحب یا استاد جی هغه خو تخفل هغه مزاج خي پترت ته خي وای مونږ ور مولیان یو مونږه نیکان یو او زمونږه دا طریقه کار د نور خلکو نه بدل وی د دې لګه طریقه بدل وی څنګه وای مونږ غيو بد پیلم کو او بد کارم کو نو مونږ ور اول غسل کو سکو غسل کو نو او چون کی ته خو نن ما ته حواله د سحر پوری دا ته ما سره غاڼه ما سره مزدوری کی نو زما خبره به منی هغه بالکل ستا خبره زن تا سره غاڼه په دغه پیسو تا سره غاڼه چیت څوې هغه پاسې د غسل وک او دې دا د اوسه حالت کې یادې پاسې د اوسې وک به وي زمونږ د طریقه کار خلک بدل دي هر کار چې کوغه بدید او کني کې اوس د خپل طریقه را د دعوت نو موږ مخ کې دوه راکاته موږ کو دا غین پس به خپل صبر جاری ساتو نو ته په پاسې کې دوه راکاته موږ به وکي دوه راکاته منز بو کی دا پاسې د په مسله باندې ودری دا نیتی وتړو بایزید بستانی شاته ولاندې هغه په مسله باندې ودری دو او الله ته وی الله زما وس کې دغه وا غسل می پیو کې او پلی ته خزا وا بدکار خزا وا پاک می کظاهرا او مسله پاغي می ودرا ولا زما وس کې داو رب نور ستا دست قدرت کې د زړونه اړولو زړونه اړول ستا خو خدا کده دې د زړونه کی طرف تاړو کې بدای طرف تیړی با یزید بوستانی غشا ته چاړي او د دې لپاره دعاګانې کوي رب زما د غستړی وي زما د غستړی او زما د غستړی رب قبول کړي نور زړونه اړول والا خو الله دې پاغه مانزه کې دا بد مانزه کې د بدکارې خزي هغه زړه الله پاک واړو نه کوي طرف ته په دې مانزه کې هغه په جړا باندې شو چغی سوری وې دومره و جړه چې هغه مسلا جنماز د غیلو پټاو جامع هغه ټوله په وښ کو باندې لم دې شولي او هغه پوي شو چې دا ما سره استاد جی سيون آشنا طریقه کارو کو استاد ته و چې زه غډره په هاش او بدکار خزي ما زما توبه به الله قبول کړي هغه بالکل به الله ستا توبه قبول کړي د توبې دروازه بندا نه دا او وې ز تا د پاره د قیامت پورز وې ک چرته ز پار شومه او زه واوړې دومه او جنت ته زلاړو ما زب تا د پاره براه راس روبرو الله په وړاندې ز گواہی کوم چې دا خزه ما قتلې چې دې د خپل ګناهونو نه په سچ او په حق باندې توبه او باسل ز ستا زامینې ستا د گواہی د پاره ان شاء الله زره قیامت پورز هغه تیارم خزه ال توبه
وباسلا او کتاب لیکلی وی پدغه زمانہ کی بے ددی خزه پشانا بل بزرگ خزا نو همیش د پاره کشپ بوا کورز بوا دورز بروجیوی او د شپې بمنزلو او د دی جڑا د تقوا د بزرگی دا پالاقه کی مشهور وا چې د بزرگی خبره براله او ضرب مسل به بیانې دو چې یو نیک خزا نو دغه خزه مثال به ورکو چې د دی پشانا تقوا اختیار کی د دی پشانا توبه دا وباس ورا دروازه کلاو دا نو تو ولی دا وی ولی نا امید چراسم غر کیو تبا و بربادی 2020 سم تبا او 2021 سم ننزان بند تبا کے اللہ سخ پکیگی سخ پکیگی تے بندا پ اگر خراب یدو باندی اللہ نہ غوڑی چیز ما یو بندا اگر ناکام